आज जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है स्टेनिंग। तो स्टेनिंग के बारे में आज हम पढ़ेंगे बेसिकली a technique used in biological examination in which the specimen is added with stain or dye is known as staining। टेक्निक हमारे पास स्टेनिंग वो टेक्निक है जिसके जरिए हम किसी बायोलॉजिकल मीना चीज़ों को जरा सेल्स या द टिश्यूज एग्जामिनेशन फिल्म को यो माइक्रोस्कोप दलांदे या द माइक्रोस्कोप पर जरिए बांधे नुदाने पर उनका स मटेरियल यूज को उसे कलर यूज को उसे स्टेन यूज को उसे para the visualization मीना चीज़ों को कानून क्लियर करने के लिए बारे से ज़रूर सर वो चीज़ the staining सभी उनको ज़रूरत the staining सभी मीना चीज़ organism څنګه چې سیل organism د سپیچ هغه ترانسپیرنت وي مين دا چې موږ کلیرلی نشو د بغیر د سټینډینګ میټیریال یا بغیر د سکر یا بغیر د سټاین نو دا د کومه د هغه لپاره سپیسیفیک کلر یوز کوو سټینډینګ میټیریال یوز کوو چې هغه د سکر او سټینډینګ ته کلیر وي ټیک شو موږ اوس چې موږ ویژوالایز مين دا چې د مین پرپس چې کوم د سټینډینګ میټیریال لپاره یا مین امپورټنس یا مین نیډ چې کوم دی غواړي چې انهانس د ویژوالایزیشن اف ډیفرنٹ organisms موږ د ویژوالایزیشن چې کوم دی هغه انهانس کوي یا موږ لازم پېژنو چې زموږ سره د مایکروسکوپ چې کوم ریزولوشن پاور دی هغه انهانس کوي مين دا چې موږ ته کوم سیستم ګورو کوم ارګانیزم ګورو سیل دی یا ټیشوز دی هغه موږ ته کلیر ښکاري نو دې لپاره موږ سټینډینګ میټیریال استعمالوو موږ وایو چې سټینډینګ زموږ سره هغه ټیکنیکس دي په کوم کې چې موږ بایولوژیکل ایگزامینیشن کوو د بایولوژیکل ایگزامینیشن مطلب دا دی چې موږ په بایولوژي کې سټینډینګ میټیریال وایو نو مين دا موږ یو سیل سټډي کوو موږ سیل ارګانیزم سټډي کوو موږ یو سپیسیمن سټډي کوو بکټیریا یا چې کوم د ټیشوز دی هغه سټډي کوو د هغې د سټډي لپاره موږ هغه سپیسیمن چې کوم دی هغه اډ کوو په سپیسیفیک سټین یا ډای کې د څه لپاره چې هغه موږ ته کلیرلی ویژوالایز شي یا هغه موږ کلیرلی ووینو دا د لینیر دی زموږ سره بیا د سټین چې کوم دی ډفرنټ ټایپس دي موږ وایو ټایپس اف سټین یا د سټین مختلف ټایپس دي کوم سټین موږ یوز کوو د فرست ټایپ چې کوم دی از وایټل سټین وایټل سټین زموږ سره هغه سټین دی کوم چې موږ د لیوینګ سیستم لپاره استعمالوو مين دا موږ چې بایولوژي کې سټینډینګ میټیریال د بایولوژي کې سټینډینګ میټیریال موږ زیاتره د لیوینګ سیستم لپاره مين دا چې موږ د سیل لپاره یا چې کوم د لیوینګ ټیشوز لپاره یا د لیوینګ ارګانیزم لپاره یا د لیوینګ ارګان لپاره یا د لیوینګ ارګانیزم لپاره ټیک شو فار ایگزامپل بکټیریا یا certain other microscopic organism دا غیر لپاره موږ certain سټینډینګ میټیریال استعمالوو هغه ته بیا موږ not so there is not vital stain او دا vital stain دغه امپورټنت خبره ده چې زموږ non toxic لیوینګ یعنی د لیوینګ ټیشوز ته د لیوینګ سیلز ته یا د سپیسیمن ته څه نقصان نه رسوي نان ټاکسیک وي او د ایگزامپل زموږ سره د میثایلین بلو یا نیوټرل ریډ چې کوم دی دا زموږ سره سټینینګ دی کوم چې موږ ایز ا وایټل سټین یوز کولی شو نیکسټ ټایپ چې کوم دی زموږ سره there is the principal stain او په principal stain او counter stain دا موږ کریکټلی وایو counter stain دا موږ د principal stain ته راځو په ځینې ټایم کې موږ چې کوم دی دا سیستم یوز کوو چې هغه موږ ته کلیر د یو سیس ایمیج ورغی فار ایگزامپل موږ د سټوډنټ ارګانیزم یا یو ارګانیزم دی د هغې باندې موږ سپیسیفیک سټین یوز کړل خو هغې موږ ته کلیرلی هغه ایمیج را نه کړو نو هغې ته موږ پرنسپل سټین وایو اولنی سټین چې کوم موږ یوز کوو د فرست سټین اپلایډ ټو ا کمپوننټ په یو کمپوننټ په یو پارټ باندې یا په یو هر یو سیستم ته یو سپیسیفیک پروت دی په هغې باندې موږ چې کوم فرست سټین یوز کوو هغې ته موږ پرنسپل سټین بیا کاونټر سټین مين دا چې زموږ سره د پرس کا موږ پرنسپل سټین چې کوم دی هغه سپیسیفیک کلر را نه کو یا موږ چې کوم سیس کتو هغه سټرکچر یې شو نه کو یو دویم سټین چې کوم موږ یوز کوو هغه موږ کاونټر سټین وایو in certain biological examination two stain are used دو سټین موږ یوز کوو in which the first stain is principal stain and the second stain is counter stain the second stain چې کوم یوز کوو هغه counter stain وایو for example موږ د gram negative bacteria لپاره ساتو that is the safranin counter stain ٹھیک شو دا زموږ سره سفرانین چې کوم دی دا یو کاونټر سټین دی کوم چې موږ اخلو د ګرام نیګیټیو بکټیریا لپاره بیا نیکسټ کوم دی سره پرمننت سټین پرمننت سټین موږ په لیبورټری کې چې کوم مختلف سلایډز ګورو په هغه سلایډز باندې پرمننت سټرکچر دی کوم موږ فار ایگزامپل دا د مایټاسس چې کوم دی سیلز دی دا د هغې سلایډ دی خو هغه سپیسیفیک سټرکچر په هغې باندې وي موجود وي یا موږ په لیک کې ګورو د بکټیریا ډایګرام هغه په سلایډز باندې موجود وي هغه کلر موږ ته کلر کوم ډایګرام چې هغه موږ ته ښکاري نو د دغه لپاره چې کوم سټین استعمال شوی دا پرمننت سټین مين دا په دې سلایډ باندې چې کوم سپیسیمن پروت دی هغې د کلر ورکړی خو د لانګ پیریډ اف ټایم لپاره دې ته موږ پرمننت سټین وایو موږ څه وایو د سټین دیٹ لاسٹ فار ا لانګ پیریډ اف ټایم لاسٹ په کې باندې رہتا ہے
کوم چې وي زموږ سره د لانګر پیریډ ټایم لپاره د زیات ټایم لپاره کنسټینګ میټیریل وي هغه لپاره کنسټینګ وي without fading fading مطلب غایب موجوده ده کوم چې زموږ سره سم نه غیري and does not damage the specimen or specimen damage کیږي موږ دا specimen د سره نقصان نه ورکوي بلکې د زیات ټایم لپاره موږ په سلاید باندې ګورو په لیب کې زموږ سره سلاید راځي په هغه باندې یو سپیسیفیک سټرکچر وي او هغه د زیات ټایم لپاره پروت وي د زیاتو میاشتو لپاره د کلونو لپاره نه پروت وي خو بیا په هغې باندې هغه کلر نه ښکاري نو دا کلر چې کوم ښکاري دا د سټینډینګ میټیریل د وجې نه ښکاري یا د سټینډینګ نه ښکاري خو دغه سټینډینګ میټیریل چې کوم دی دا پرمننت سټینډ دی لکه موږ فار ایگزامپل اخلو دیٹ از د میټالین بلو یا زموږ سره نیکسټ چې کوم دی ټمپرري سټینډ دی ټمپرري سټینډ دی موږ چې کوم دی یو ایکسپریمنټ کوو او په هغه ایکسپریمنټ کې موږ یو سپیسیفیک سپیسیمن یا یو سپیسیفیک ټیشوز ګورو خو د څه خاص ټایم لپاره یې ګورو بس صرف موږ ته په هغه ټایم باندې ښکاره شي نور زموږ ضرورت نشته هغې ته نو د هغې لپاره بیا موږ ټمپرري سټینډ اخلو ټمپرري سټینډ دی یوز فار امیډیټ ابزرویشن موږ چې کوم دی څه ګورو په لیب کې بس صرف په هغه ټایم باندې بس ګورو نو هغې لپاره بیا موږ ټمپرري سټینډ استعمالوو with through the light microscope موږ چې کوم څیز ګورو نو obviously چې هغه زموږ سره مایکرو ارګانیزم وي یا مایکروسکوپیک وي د هغه موږ د مایکروسکوپ د لاندې ګورو د مایکروسکوپ په ذریعه باندې ګورو د هغې لپاره چې کوم موږ عارضي ډول باندې کوم سټین استعمالوو هغې ته بیا ټمپرري سټین وایي دا زموږ سره کلر the color of stain fades after short period of time mean دا چې زموږ سره دا کلر د یو short period of time نه پس غایب شي موږ دا هغه سټرکچر ښیي خو هغه سټرکچر د لانګ پیریډ اف ټایم لپاره نه بلکې موږ چې کله هغه سټرکچر وینو یو سپیسیفیک کلر ورکړي د یو خاص ټایم نه بعد بیا هغه زموږ سره څه شي غایب شي د دې اگزامپل زموږ سره آیودین سولوشن یا انالین سلفیټ چې کوم دی دا موږ اخلو ایز ا ټمپرري سټین ٹھیک شو موږ وایو چې بیسیکلی سټینډینګ زموږ سره هغه تکنیک دی د کوم په ذریعه باندې چې موږ یو خاص سپیسیمن چې کوم دی هغه څه کوو هغه موږ ایگزامینیشن د هغې کوو د یو مایکروسکوپ په ذریعه باندې خو هغې زموږ سره څه کوي د هغې چې کوم ویژوالایزیشن دی یا چې کوم د مایکروسکوپ او ریزولوشن پاور دی هغه ورته انکریز کوي ٹھیک شو دا زموږ د دې ټاپک انشاءالله next topic or discuss the chromatography of our next video. That's enough for today. Thank you very much.